هلمن کې د بوست جهنی فارما د درملو د تولید د فابریکې د پرانستی مراسم دا فابریکا د یو ملي سوداګر لخوا د 40 میلیون افغانیو په لګښت جوړه شوې چې په کې 2.5 کسان ته په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار کولو زمینه برابره شوې ده. د فابریکې مسؤلین وایي له خامو موادو دلته د کیفیت او معیار برابر درمل جوړوي. دوی وایي اوس مهال یوازې دلته شربت تولید کیږي، خو تر دې وروسته به ټابلیټ او کپسول ګولۍ هم تولید کړي چې په راتلونکي په همدې ډول چې نورو درمل چې د ټولنې اړتیاوي وي موږ یې ایجاد کړو او جوړ یې کړو. د هلمند ځایي مسؤلین وایي دا ولایت کې د پانګوالو د سرمایه ګذاري فرصت برابر دی. دې ته ورته پانګونې باید ملي سوداګر ترسره کړي. نو زموږ د عام ولس څخه او د ډاکترانو څخه د خپل ولس څخه مو دا غوښتنه ده د علماو څخه چې خپلو شیانو ته خلک را تشویق کړي او یقینا چې زموږ څه شان موږ څه در سترګو لاندې دي موږ څه وینو د بل شان خالي په کاغذ کې راته ځي په هیڅ نه خبر پنګونه وکي تر څو زموږ هلمندي ولسونه د خارجي هیوادونو د هغه اړتیاو څخه خلاص او موږ د خارجي هیوادونو و هغه تولیداتو ته اړتیا ونه لرو. سوداګر او دینی علما دا یو حیاتي پانګونه بولي او له ملي تجارانو غواړي چې خپل سرمایه ګذاري په صنعتي او تولیداتي برخو کې وکړي تر څو چې په یو ملک او مملکت کې کارخانه نه وي او دا هغه رقم جوړ نه وي واردات او صادرات نه وي هغه ملک به ملوېدلی. او درېیم شی د ملک اساس او بنیاد چیرې هغه زراعت دی. تر څو چې یو ملک او مملکت زراعت ونه لري هغه ملک کمزوری دی. او تجارانو ته او صنعتکارانو ته د سرمایه ګذاري او په دې وخت کې الحمدلله زمینه سازی ډیره برابره ده. خپل په خپل ملک کې په خپل ولایت کې هر یو خپل د وس مطابق خپلې فابریکې جوړوي. دا په لاسل کلیج د اسلامي امارت په حکمنه دو سره هلمند ولایت کې 1 تولیداتي او صنعتي فابریکې پرانستل شوي دي چې دا مهال زرګونه خلکو ته د کار کولو زمینه برابره شوې ده.